ده يهود دشمني صرف ده انبياء سرنو بلکه و ملائكو كي هم ده بعضو سر دشمني كولا لك جبريل عليه السلام او عذر ده خوچه جبريل عليه السلام پا منك بند عذابون زمان پا مشران بند عذابون راوستي دي نو داغي دلاسه من دا وحي نمنو كچرت دا ميكايل را وڑه وينو بيا خبر سيوه او منك دا خبر جكر کرده وچه دا داغوي بهوده وزرو نمنون كه نقبل دون كه وزرو خوچه سوك حق تغاره نيك دي نو دا غسر ديري بني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل ويسوكي دشمن دا جبريل عليه السلام ديزكي جواب دا دي خبري اگر پت تسوک چیئی دشمن دی جبریل علیہ السلام اگر تبا دی او اگر دین نمنون کے دی چی جبریل نمنی نو تا اگر سوک نمنی دا چاچی دا ڈیوٹی دا اللہ را ترپنا لگی دلی دا پیغمبرانو تا وحی رسول فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ بس يقيننا غنازل كرده دا قرآن ستا پزربان دي دا اللہ پا ازن سرا دلتی او دا خبر یادك فائدة چه شبه باطل شبه چه کمی دا دشمنان سر دي دا غی جواب کول دا دشمن او دا باطل سر مقابل کول دي مقابلی دا دشمن سر یوازی پا تور و پا توپک نکی کلب مقابلت پا علم کے پا قلم او پا جب بکے او دیجی که دا بوی سر دا یو وهم دے یو باطل شبہ دا چی بوی دا جبریل علیہ السلام خوازابون روستی دی پا منگے نمنو اللہ رب رزتی جواب کئی نو تب دا دشمن دا شبهو وزاحت کے پرونم پا دیمانی خبر اشیو بلا فائدل تا دادا چیستا سو دشمنی دا جبریل علیہ السلام سر اسی دا تا سوائی منگ دا قرآن نمونو زکی چی جبریل علیہ السلام را وڑے دے نو دا قرآن خو جبریل علیہ السلام را کز کردے بی اذن اللہ پا اذن دا اللہ سر نو اصل کستا سو دا اللہ سر نلیج کستا سو دا اللہ سر لگی دے نو بیا دا خبری بمنکولی چی دا جبریل لوڑی دا و کدا میکائیل لوڑی زکی چی دا قرآن جبریل علیہ السلام سے پا فول مرضی خونی دے راوڑی دا خوتا اللہ ویلی دی چی دا قرآن ویسا دا رسول صلی اللہ علیہ السلام طرف تا چی اگر بیان کی بللوی فائدل تدا دا فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ اگر دا قرآن نازل کردے ستا پا زر باندے بِإِذْنِ اللَّهِ فإذن دا اللہ سرا فائدل تلو یاگا دادا چی دا زر احتمام بکے منگ دی عامو در سنو کی نجدی ورزو کی ماتا چی سم رہت دیل تم خبر کردی و دا زر چی دا مؤمن زر روغ و پاکی پاک درس کی ما دا خبر تفصیلن بین کردی زر دا دا علم او دا ایمان او دا تقوی دا پار غٹ لو خیده دلتوی فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ اگر دا قرآن نازل کرده پا کم زی ستا پا زڑا باندی ستا پا زڑا باندی زکر چی زڑا باچا دی نو دا زڑا احتمام دا دلتا مکتا دا فائده اگر خکار کی بلد دا چی ستا سو سر اسی دشمنی دا اگر دیسی وحیم ندر آوری چی تورات در اغجن گرنی مصدقا لما بين يدي تصدق كون كده دا غس چه مخ كده دي ندي تورات انجيل دا طول تصدق كي معنى دا چه ردوی دا دشمني
د جبريل عليه السلام سره بيزايا ده بيوجد اصل كي دوی د الله سره نه لیکي او د دي وحي سره نه لیکي. هدى وهدى وبشرى للمؤمنين او هدايتي او زيري ديد بارد مؤمنانو. قرآن هدايتي مخي خبر شيو او دا زيري ديد مؤمنانو دا بارا. من كان عدوا لله سوكي دشمن دالا وملائكته او داغ دا ملائكو ورسله او دا رسولان داغ وجبريل وميكال او دا جبريل او دا ميكائيل عليهم السلام. سوك چي دشمن دا اللي او دا ملائكو او دا رسولان دا اللي او دا جبريل او دا ميكائيل. جبريل او ميكال دوانا پا دي ملائكو كي داخلو خود دو دوی خاص ذكر پا دي كوزو كي چه خبر دو دوی روانه دا. بيا جبريل جبرائيل جبرائيل دا طول سيدي دي سيوالش ميكال ميكائيل دلتا اللهم ميكال ويلد عام من چه استمالو من سوا ميكائيل او معنى دا دي دا بنده دا الله لك سنجي من ويو عبد الله عبد العزيز عبد الكريم عبد الملك ندرشان داده جبريل ميكائيل إسرافيل بندد الله. جبريل عليه السلام بملائكو كي آغا ملك تي چي دي دا ملائكو سردار دي او ملائكو كي غورا ملك اغا جبريل عليه السلام او ده پا زيمان للوی کار لگوله ده اغا ده وحی پیغمبران ترسول. ميكائيل عليه السلام ده تا اللہ ده باران درا ورولو ده وریزو ده زمکینا ده بوٹی راوته ده کار اللہ رده لگوله ده. اسرافیل عليه السلام پش پیلی کی پوکے کول چی مڑی را پاسی دا قبر نا ایا دا گئی نا مخ کی چی کما شپیلی دا چی قیامت راشی دا کار اللہ دا گل گولے دی. او دیسی اللہ رب العزت دا ہر ملک دا پار با ملائکو کی کارون مقرر کری دی زمان پا طولو باندی ایمان دی. او دا یو مخلوق دا چی اللہ دا نور نا پیدا کردی دی او دا اللہ رب العزت نا فرمانی نکی او شهوات دا دوی نشتی دیسی لکسنگ چی دا انسان آنی. نو زکر دلتا گورا علماء دا فائده بیانی چی اللہ رب العزت ملائکو لشهوات نده ورکڑی او عقلیشتی انسان لاللہ شهوتو مورکڑی عقلی مورکڑی زناورو سر شهوت شتی عقل نشتی. نو چی کل دا انسان دا اللہ دا حکاماتو مطابق جون تیر کی نو دل اللہ مرتبه دا ملائکو نمو چه تاور کی ولی زکا چی سر دا شهوتا دا اللہ رب العزت بندگی کی او چی کل دا اللہ بندگی ونکی نو دے بیا دا زناورو نم بدتر دے زکر چی زناورو سر پا شہواتو بسی مندوی خدا کوئی سر عقل نشتی مکلف ندی. انسان سر دا عقل چی کل پا شہواتو بسی مندوی نو دے بید زناور نم بدترش. سوک چی دشمن دا اللہی دا اللہ دا ملائکو دا رسولانو دا جبریل و دا میکالی تا طول تباو برباد دی پا دنیا کیا و پا آخرت کیا. او بلا فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ بس يقيننا اللہ دشمن دا کافرانو دے دیکھ دن دا خبر پرتا دا اللہ دی سونے جی دا خلق کافران تھی خبر پاکی پٹا پرتا
خو یالله دشمن د کافرانو دی نو خيار په پوشو معنی دا چې د تیر شوی خلق چې څوک دشمنی د الله سره کوي پیغمبرانو سره کوي ملایکو سره کوي دوی کافران دي. اوس الله خپل پیغمبر ته دا وایي چې د دوی دا نه منل دا خو اسې د دوی بانی دي او د دوی فسق او فجور دی، ګینې ما خو تا ته ښکاره ښکاره آیتونه او دلایل درلیږلي دي. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات أو يقينا من نازل كريد تات آياتنا خكارا وما يكفر بها إلا الفاسقون أو إنكارنا كيد دين مغرى كسانتنا فرمان دي د یهودو اصل مرض دا دی د نورو په دوی بانۍ جوړی د دوی بل عیب بیانۍ الله وی دوی لوزونه ماتی هغه لوزونه چې د الله سره یې کړي دي هغه یې سرته ندي رسولي. او کلما عاهدوا عهدا آیا او هر کله چې دوی لوزو کې یو لوز نبذه فریق منهم نغرزي غيل ري ودل دوينا داد يهود دا پخان دا دتر روان او چه دخبل رب سر وفان دا کري ابو دا مخلوق سر وفاو کی او بيد رسول صلى الله عليه وسلم سر جي کم لوزون کري و مدينة کی جي کم يهود اغي مات کري و خيانت کري و داد دوی عدد ته مؤمن بلوزون سر ترسي بلدل تقور عدل و انصاف الله دې څه ونه وي چې دوی لوزي کې نو دوی یې ماتی وي په دوی کې یوه ډله ماتی ټولې نه دي ذکر کړي. خبره چې کې اگر که د دشمن پاک لی خبره به د عدل او د انصاف کې داسې نه چې د دشمنۍ د لاسه هر څه اړید خړید کې حق ته به حق وي باطل ته به باطل وي. بل اکثرهم لا یؤمنون بلکې اکثر د دوی نه ایمان نه راوړي. ولما جاءهم رسول من عند الله او کله چې راغی دوی ته رسول د طرف د الله نه دلته رسول نه مراد زموږ پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم چې کله هغه راغی دوی ته مصدق لما معهم چې تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې د دوی سره دي نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب نو گزار کو یوې ډلې د هغه کسانو نه چې ورکړی شوی دی ورته کتاب. کوم کتاب؟ نه تورات. خبره د یهودو روانه. غزار کو یې ویډلې د هغه کسانو نه چې کتاب ورته ورکړی شوی دی و یهودي تورات ورته ورکړی شوی دی. څه غزار کو؟ کتاب الله کتاب د الله. دلته اوس مراد قرآن دی. ورکړی شوی هغوی ته کوم کتاب؟ خبر د هغوی روانه ده. کله چې دا کتاب هغوی ته ورسېدو چې هغه قرآن دی دی شاته غزار کو. الله وی وراء ظهورهم رستو د شاگانو دا غوینا كأنهم لا يعلمون گویا کې دوی نه پوهیږي. د الله کتاب شاته گزار کو. شاته گزارلو څه مطلب دی؟ عمل نه که عمل مونږ چې عمل نه کړ بیا خو مونږ کوم ډیرو شاته گزار کړی ایمان یې پران وړ انکار یې وکړو. ها بعض علماو دلته له دام ویلي مفسرینو اگر که دینه دا بل تفسیر ډیر واضح دی وی تورات یې شاته گزار کو ځکه دلیل به صحیح تورات یې شاته گزار کو چې دا قرآن یې ونه منو دوی تورات گزار کو نو تورات خو دوی گزار کړی دی هغه بنه خو دوی عمل نه کوي دا هغوی د دوی هغه دوکې دړکې تحریفات هر څه ذکر شو مخکې ورسره قرآن هم شاته گزار کو. دې کې ناشنا فایدې د سوچ نه بعد تدبر یو سړي سره کتابي غزاري
دا کار ډیر قبیح دی دا هغه چا د کار نه چې د هغه سره کتاب نه وي د سره ورسره علم نشتې دی په غلطه روان دی موږ د دې صفت نه کوو خو چې علم ورسره یو ګزاري کي نو دا ډیر بدتر دی د هغې نه ځکه چې دې سره د پوهې د الله نافرماني کوي دلته د دوی دا بدي ولې بیانوي کتاب ول الله ورکړی دی سره د هغه کتابه دوی وحي شاته ګزار کړی دی بل یو ناشنا فایده ډېره ناشنا الله داسې ونه وي چې دوی دا کتاب ګزار کړی دی څه یې ووي شاته ګزار کړی دی ولې ما تاسو ته د الله په هر کلام هر خبره کې نه بلکې په هر حرف او ټکی کې حکمت دی هغه داسې چې کله ته د چا په باره کې ووایي چې یو شی ګزار کړی دی او ته ووایي یو شی شاته ګزار کړی دی په دې کې څه فرق شته ستر جواب لگ نجدی دا ہو که تعبیر دی صحیح کرده فرق داده یو شان ندی دا یو شی غزار کرده دی نو دلت امید شتی چی که دیش روائی لی یو شی شا تا غزار کرده دی بید را گستو امید نشتی پا فرق پوشو دا فرق دی ته ویره پلانی هغه شی مخې ته داسې غزار کړه کیدی شي بیره وهلې اکثر شا ته یې غزار کړو یاره وایي امید ختم شو بیې نه راځي دوی دا وحي د الله داسې غورځولې ده شاته چې بیا ته امید هم نشي ځکه دغه تېر شوی ایت که الله وایي اکثر په دوی کې ایمان نه راوړي بیا الله وایي کأنهم لا یعلمون ګویا کې دوی نه پوهېږي ګویا کې داسې ونه وایي دوی نه پوهېږي ګویا کې څه مطلب دی ګویا کې پوهېږي خو په زور یې ځان جاهل کړی دی لکه دوی چې نه پوهېږي دا زموږ په دې امت کې هم داسې ډېر دي مسلمانانو کې ته به وایي چې لکه دی چې نه پوهېږي خلک وایي که نه پلاني ځان داسې کړی لکه دی چې نه پوهېږي معنا ده ښه پوهه دی خو قصدن عمدن د الله نافرماني کوي او دینداري ته غاړه نه ږدي کله چې دوی وحی غزار کړه اخته شو په جادو کې خو د دې نه مخکې یو بله فایده په دې کې بل هم ده چې عدل او انصاف د الله طریقه ده نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب یوې ډلې د اهل کتابو کتاب غزار کړو ټول یې نه دي ذکر کړي ځکه چې په اهل کتابو کې ښه مؤمنان وو دوی وحی پرېښوده او څه یې راونیو جادو دلته فایده ده کې یو سمه ناشنا فایده چې کله دیم حق پرېښو که نه په باطل کې باخته کېږي یعنی چې یو سړی د قرآن او حدیث پرېږدي لازم به په څه شي کې خو اخته کېږي که نه او هغه به حق نه وي ځکه چې قرآن او حدیث خو ده پرېښودي دي نو ځان مصروفه کوي په حق کې چې مصروفه نه شي په باطل کې